هغه وخت کې د شوروي له شکستن وروسته بیا د کمونیست حکومت له ړنګېدو وروسته چې د خلکو توقع وه چې اسلامي نظام به راشي، خو هغه رانغی، ګډوډي شروع شوه، پاټک سالاري شروع شوه. شروع امارت اسلامی از ولسوالی پنجوایی، از مدرسه امیرالمؤمنین ملا محمد عمر مجاهد که در زنگاوت قریه و منطقه است و سنگ حصار هم دیگر منطقه است، اونجا در اثر یک برخورد غیر مشروع و غیر قانونی که پست های امنیتی و وقت زمان داشت به میان آمده. On my orders, the United States military has begun strikes against Al-Qaeda terrorist training camps and military installations of the Taliban regime in Afghanistan. دا خبر خو زه خپله نه یم ورسره موافق چې په 2004 کې فعالیتونه شروع شو، بلکې د موږ فعالیت درېدلی نه ده. د کابل نه د مجاهدینو تر وتو وروسته متصل کړئ تاسیا د پکتیا د شاهي کوټ ډېره لویه غذا وه چې ترسره شوه. مدت طولانی بود که مذاکرات صلح در دوحه روان بود و ما توقع داشتیم که در اونجا یک حکومت ساخته شود که یک فاصله بین انتقال قدرت مسالمت آمیز بین طالبا و حکومت کابل پیدا باشد و اونا جایگاه خود داشته باشند. مذاکرات جریان پیدا که اونا تا دو شیان زینو در موقعیت حکومت خبر کوله او زینو به دویسی نه مذاکرات به نتیجه که جولجاری تا ورسیگه دواندار جولجاری دیوی خوب ورسیگه. افغانی ورسته وینا چې وا مونږ ماغه ته منتظر وشته دی په دې کې ولسته وای چې زمونږ له وسه خبره نه ده، پر هغه حقیقت او واقعیت به درک کی. یک پلان واضح برای رسیدن به استقرار در ظرف 6 ماه آینده تدوین شده است و تطبیق آن آغاز شده است. الله اکبر الله اکبر الله اکبر وکاس موږ وکټر سیس خلق دی جنگ استراتیجی خپلې یو غاد اس اعلی سر قومندان دی جنگ امر کوي شپږو میاشتې لپاره نورم د هیواد به شپږو میاشتې جنگ وغالي دا لوی زیان موږ خپل استراتیجی تغییر ته اړ شو چې بیا دی تسخير لاله نه موږ په مخ راغلو. وړه خبره به مطبوعاتي کړه، غټه به کړه، د خلکو په ذهنو کې بیا به پیغه باندې ذهنونه تخریبول. نو هغه برخه کې پرمختګ نه کېدو، مشکل دا و. یو خو مشکل دا و چې مقابل لوری و کومنده نه وه، یو فکر نه و، مختلفې ډلې وې، ټپلې وې، یو سهامي شرکت غوندې یو اداره وه، یوه ګډوله وه، نو تصمیمګیري مرجع یې نه لرله. خو کم حالات چې په وروستیو کې راغلل هغه زموږ د فکر نه هم بهره خبره وه. موږ دومره فکر نکاوه چې دغه نظام به دومره په اسانۍ باندې سقوط وکړي، سره له دې چې د مجاهدینو په بریالیتوب یا د اسلامي امارت په قیام باندې زموږ یقین و، او د ټولو مجاهدینو دغه یقین و چې خامخا به اسلامي امارت که مخ که زر وي او که په ورو وي هغه به خامخا قایمېږي، فتح وروسته به د مسلمانانو وي. خو څومره په سرعت باندې چې دوی ماته وخوړه هغه بالکل د توقع نه خلاف وه. بالاخره منجر به ای شد که امریکایی ها به مو تاریخ معینه که با فیصله طالبا بود که اینا افغانستان رو باید از ترک بگوین، افغانستان رو ترک گفتن و اشرف غنی در یک حالت خلا قرار گرفت و خواست که هم حکومت افغانستان از هم بپاشه و هم امریکا را یک مقدار ضربه زده باشه که نتانه اعاده حیثیت بر خود کنه. رئیس جمهور پیشین افغانستان را ترک کرد و کشور و ملت را در توی رکالت قرار داد. خداوند امراش محاسبه میکنه و مردم افغانستان را قضاوت خود خواهد کرد. بلاخره د 14 لمریز کال د زمری په 14 د افغانستان پلازمینه کابل د افغانستان د پخوانی ولسمشر اشرف غنی تر تیښتې وروسته د اسلامي امارت لاس ته ولوید.
او تر شل کال وروسته د افغانستان کنټرول یو ځل بیا تر لاسه کړ. واقعیت دا د اسلامي امارت بعد لدې سي کله هغه پراخ عملیات د ولایتونو د تسخیر لپاره شروع سی وو، هغه د کابل سره نږدې کېدل اسلامي امارت وپتیل او فیصله دا وکړه سي کابل ښار ته په نظامی شکل نه ننوځو. بالاخره په وطن کې وطنوال، هیوادوال، مجاهدین دغو په همدې برخه کې کار وکړو چې په وطن کې د دعوت او ارشاد سلسله ښه قوي شوه او د مخالف صف ته عمومي عفو وشوه، د تسلیمي سلسله شروع شوه، فتوحات ورسره زیات شو او موږ به هغه وخت کې دا خبره کولای شي نور باید ورکم دي وربند په ځای باندې ور ختم رامنځته شي چې عمومي سوله راشي، د جنگ اسباب له منځه ولاړ شي. هغه وسه الله تعالی ما غسه وکړو او وسه الحمدلله موږ تاسو له جنگ نه خلاص افغانستان کې ځوان کوو. د انګریزانو له شکست، د روسانو له ماتې، اوس د یوې ستمې پیړۍ بل ستره فتحه چې زمونږ د ملت په برخه سوله، هغه ستاسو کامیابی او نصرت دی چې الله پاک ستاسو د قربانۍ په اساس باندې د دې ملت اور په برخه کړ. با این حال، با وجود هجوم مردم وحشت زده برای خروج از کابل، طالبان شهروندان افغانستان خواست به زندگی معمولی خود ادامه دهند. دفتر سیاسی طالبان در قطر بیانیه‌ای ضمن اعلام عفو عمومی از همکاران دولت خواست به سر کار خود باز کردند. ما از 5 ماه قبل به دوستای خود میگفتم که آقای اشرف غنی دیگر راه نداره بدون از فرار، چون او از مرگ میترسه که مبادا در چارایی آریانا آویزان نشه. البته کابل ته دین نو تو په برخه کې موږ تصمیم داوود سی ترې وخت کابل ته نسو داخل او د کابل ته د نوتو پر آمادگی هم نو موجوده او تصور دا و چې دا کار هم په تدریج سره وسی او په ښه طریقه سره انجام شي. وجوهات معلوم و علتونه، یو دا وسی کابل ښار نسبت پخوا ته ډیر مزدحم سوی دی، خلک ډیر ژوند کوي، څوک متضرر نه سي، ځان ته زیان وانه وړي. دومه اساسی موضوع دا وسی په کابل ښار کې بانکونه دي، دکانونه دي، هټۍ دي او د خلکو ډېر درنه سرمایه ده چې دې ته زیان وانه وړي. درېیمه موضوع دا وسی بهرني سفارتونه په کابل کې شتون لري او د بهرنیو سره د موږ اړیکې مهمې دي او د هغو سفارتونو ته خطر او ویره موجوده نه سي. بیا چې کله موږ میدان وردګ او لوګر او پروان او سروبي او پغمان دوی ته رانږدې سو، نو په سهار کې که تاسې هغه ورځ یاد موږ یوه اعلامیه خپره کړه سی کابل ښار ته نه ننوځو. مشرتابه یې ځینې فرار شو، نو دلته چونکې لوی ښار دی او لویه ګډوډي رامنځته شوه، خلکو چورته لاس واچاوه، نو د خلکو غوښتنه وه او د ټولو جهتونو بالاخره دا فکر و چې باید اوس بیرته کابل له دې ګډوډیو نه وساتل شي. کومه ورځ چې ننګرهار فتح شو، موږ د ننګرهار په ښار کې په ځینو فرهنګي فعالیتونو باندې اخته وو، نو کابل ته متوجه وو چې دلته کوم زموږ فرهنګي کمیسون اړوند چې کوم ځایونه دي، کابل فتح کیږي موږ به دلته ځان زر رسو. شپې موږ معلومات ترلاسه وکړل چې کابل فتح شو، ملګرو سره په تماس کې وو، نو فیصله مو دا وکړه چې کابل ته به راشو. نو په لاره کې یو نیم ځای داسې مجاهدین معلومېدل چې د ترافیکو په سیستم باندې دوی ولاړو چې د موټرو تنظیم دپاره دوی کوشش کاوه، خو نور ښار فتح شوی وو، خو داسې کوم حالات ډیر اوتر نه معلومې، خلک بیداره وو څه کیږي. خو داسې په نیمې ورځې وروسته دقیق راپورونه راورسېد چې کابل کې پولیسو اوضې پریښې دي او وزارتخانې خالي شوي دي، حتی ارګ نه هم تښتېدلی دي او میدان خالي شوی او ټول اشوبګر خلک چې دلته په کابل کې دي د دې نامونه چې ځان طالب معرفي کوي، یا دغسې اشوب کوي، د خلکو کورونو ته ورننوځي، اوضې چور کوي او د بیت المال چور کوي. او موږ نو ویره زیاته شو چې هغه ویره چې موږ درلوده چې په جنګ کې واقع نه سي، هغه به اوس واقع سي، ځکه سي خطر دا موجود و چې سفارتخانې او بهرني میشتې موسسې یو ته به زیان واوړي، بانکونه ته به زیان واوړي، برخورد ونه سي د خلکو سره. له دې وجې نه بعد له نیمې ورځې موږ فیصله بدله کړه د خلکو د ګټو دپاره، د دغه شان د تحفظ او محافظت لپاره فیصله دا اوس باید ځواکونه ننوځي،
ځان ټول حوزو ته ورسي او ارګ ته ورسي او داسې ټول غم نتیجه جوړ نه ته. موږ چې پلار کې را روانو دلته بعضې ملګرو سره هم رابطې وکړې چې موږ غواړو ملي راډیو تلویزیون ته لاړ شو، هلته خپل فعالیت پیل کړو. په راتلو سره ډایرک لاړو مرکزي سټوډیو ته، دلته بعضې ملګري موجود و، تخنیکي خلک په راډیو تلویزیون کې موجود و. دلته د راډیو او تلویزیون دپاره دوی ملګرو داسې کار کړی و چې اسلامي خپرونې برابر کړې وي، هغه راډیو تلویزیون ته اچولي او هغه روانو چې موږ ورسېدلو. یعنی د ملي راډیو تلویزیون فعالیت یو دقیقه هم نه دی ځنډېدلی. د شپې د خوانه بیا موږ لومړی یو پیغام ضرور و چې د کابل خاریانو ته عین حال کې هیوادوالو ته د فتح په اړه ووایو، نو هغه پیغام موږ ثبت کړ. الحمدلله والصلاة والسلام علی رسول الله، اما بعد، درنو هیوادوالو او د کابل خار ډیرو محترمو خاریانو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د هیواد بشپړه ازادي او خپلواکي مو مبارک شه. زموږ ستاسو هیواد په یو تاریخي مقطع کې قرار لري. افغان مسلمان ملت یو ځل بیا ازادي ترلاسه کړه. یو ځل بیا یو بل ستر زبر ځواک زموږ ستاسو په هیواد کې مات شوی او شل کلنې مبارزې مو رنګ راوړی دی. یو ځل بیا خپل ټول هیوادوالو ته پوره اطمینان ورکوو چې د هیچ چا سر او مال ته خطر نشته. د ستاسو د سر او مال د ساتنې حفاظت زمونږ دنده ده. موږ په پوره هوډ ستاسو د امنیت د ساتلو لپاره کوشش کوو. د اسلامي امارت لخوا د کابل تر نیولو وروسته دا امارت یو خبره په بیا بیا کړي چې ټول شموله دولت به جوړوي. حکومت آینده ای بازا مربوط به امارت اسلامی میشه که اینا چقدر دید وسیع دارن و چقدر میتونن که از نخبه های افغان در داخل و در خارج افغانستان استفاده کنن و اونا را دعوت کنن و بالاخره از اونا کار بگیرن تا جامعه ملل امرای افغانستان رابطه حسنه پیدا کنن و بالاخره روزگار در اینجا بچله و یک لخبنان حلال ملت افغانستان پیدا کنه. او دیک خوشک نسته چې افغانستان یو ټول افغانانو ګډ کور ده. او دلته باید چې حکومت چې افغانانو باندې راضي وي او هر څوک حکومت کې خپل ځان وویني. حکومت خو جوړ ده، اوسنی تشکیل د اسلامي امارت ده او اسلامي نظام ده، او د دې په اډانه کې به شمولیت هم تر حده پورې راغی. تاسو به د وروستي د اسلامي مرده کابینه اعلان لیدلې وسال تام قومونه په نظر کې نیول سوی دي او هم مسلکونه تر حد په نظر کې نیول سوی دي. مهمترین چالش ها فراراه ایجاد یک حکومت همه شمول. بعد از شکست ننگین امریکا و متحدان اجیرشان در کشور، امارت اسلامی امورات کشور را به دوش گرفتند. در صدد ساختن کابینه ای شدند که برای همگان قانع کننده باشد. وقتی که کابینه همه شمول، به نظر من همه شمول ده تمام اقوام افغانستان که از در کابینه شامل ساخته نمیتونه، ولی نخبه های اقوام مختلف هم میشه که آدم از اونا استفاده کنه که متاسفانه او رقم نشده. او بل موضوع داده چه حکومت رو سرپرست ده دیمه نداده سی دلا هم قوی که دلی یا درخیز که دلی او تکمیل که دلی سی، نو حکومت به دغه وي او په بڼې او اصلاح او د تغییر امکانات ټول پکې شته. هغه به انشاءالله د اسلامي امارت مشرتابه او د خلکو د ګټو په نظر کې نیولو سره ګامونه اخلي. اوس هم الحمدلله تر ډېره حده د افغانستان د مختلفو سیمو مختلفو پرګنو نه کسان شته په کابینه کې، او اهل کسان دي، نیک کسان دي، صالح کسان دي، ژمن کسان دي. لوی خبره دا ده چې اداره له فساد خلاصي او خلکو ته خدمت وشي. با این حال اعلام اعضای کابینه از سوی امارت اسلامی واکنش‌های داخلی و خارجی را برانگیخته است، اما مقامات امارت اسلامی با رد این گفته‌ها می‌افزایند که ساختار حکومت تازه‌شان همه‌شمول است
و در آن برخی از نخبگان طالبان به کار گماشته شده اند. امارت اسلامی افغانستان لازم دیده است که کادرهایی که در داخل صف امارت اسلامی موجود بود از آن استفاده بکند و یک کابینه فوری را تشکیل بدهد. و این تصمیم نظر به لزوم دید فعلی و رفع مشکلات مردم و دوباره فعالسازی ادارات دولتی می باشد و این قابل تغییر و تبدیل می باشد. از طرف دیگر اگر معیارهای چنانیه که داوطلبان نظامهای دموکراسی داد می زنند قومیت، مدنیت و مثلا کادر بودن باشد، ملت عزیز ما تجربه تلخ همچون معیارها را دارد. تمام مسائل مربوط می شود به رهبری امارت اسلامی که آیا حاضر هستند که با جامعه ملل همگام باشند و بالاخره به حیث یک مملکت آبرومند در جامعه جهانی شناخته شوند. اینا باید از پیش خود بشینند و بین خود فیصله کنند که به آینده افغانستان چی نظر دارند و چی رقم باید از افغانستان از این بدبختی نجات بدن. در غیر از او من راهی نمی بینم بدون از اینکه غربت روز به روز زیاد شده بره و ملت افغانستان رنجش بکشه. اوس د پاره سي معجلن باید حکومت ولې روان سي، خلکو ته جواب ویل سي، خدمات ادارې فعالیت شروع وکړي، نو دغه حکومت رامنځته سو. امید کېږي که دغه اوسني زموږ وزیر صاحبان او معینان او لوی ادارې او ریاستونه خپلې وظیفې په ښه توګه په مخ بوزي، دغه ولاړ حالت زر تغییر کوي، زر یو تحرک رامنځته کېږي. انشاءالله موږ به د ثبات، امن او اقتصادي رفاه په طرف ځو. که دلته افغان ولس ته ونه کتل سي او یوازې د ځینو چارواکو خوشحالي په نظر کې ونیول سي، د هغوی ته برخې ورکړل سي او بیا هغوی هغه خپلې برخې شخصي وبولي او خپلې شخصي ماڼۍ پرې آبادوي، دا بیا هم د افغانانو درد نه سي دوا کولی. د موږ به کوشش دا وي چې اهل او نیک او صالح خلک وي او پانیال کې له مختلفو سیمو مختلفو پرګنو نه وي او ملت ته خدمت وکړای سي. بلنن ننګونه د اسلامي امارت د دوی رسمیت پیژندل دي. آیا دا حکومت به د ملګرو ملتونو او د نړۍ د هیوادونو لخوا په رسمیت وپیژندل شي؟ که څه هم د اسلامي امارت مسؤلین د نړیوالو د فکر د راجلبولو لپاره هڅه کوي چې د افغانستان راتلونکی حکومت په رسمیت وپیژندل شي او دوی د همه شمول او په اسلامي چوکاټ کې د ښې حکومتوالۍ خبره کړې ده. دغه امارت په کابل کې ټولو سفارتخونو ته غږ کړی چې خپلو فعالیتونو ته ادامه ورکړي او اسلامی امارت چمتو دی چې د سفارتونو او کنسلګریو امنیت تامین کړي. حکومت خو لازمه ده چې باید په رسمیت ومنل سي، ځکه رسمیت پیژندل د حکومت کومې لازمي سي دي او کوم اصول په نړیوالو پرنسپونو کې منل سوي دي هغه موږ عملي کړي دي. په ټول هیواد باندې تسلط سته، امنیت سرتازري سوی، همداراز یو ځوابدهي اداره جوړه سوې ده، نو ټول هغه شرایط پوره دي چې باید په رسمیت ومنل سي. در تمام جهان رسم ای است که حکومت ها همیش گفتنی های خود در روز اول میگن و اگر خلای موجود باشه و او امرای خواسته های جامعه جهانی بسیار نزدیک نباشه و دیپلماسی میکنن و امرای با مملکت ها رابطه خود نزدیک میسازن، امرایشان صحبت میکنن، نه ای که مملکت های بیگانه از افغانستان صحبت کنند و اونا وکالت امارت اسلامی را کنند. در افغانستان خلق و حق ده که وسیم نظام پر رسمیت اونه پیزندل سید تفقر سر مخصوی از اقتصادی سنز و بندیزون و نور مشکلات سر ده به افغانستان در خلق سر لوی بشری فاجعه و یا لوی بشری بیوپایی بی سیم نریوال وجدان ده کار باید و نکی در نریوال و تعمل نمک سر مثبت لور تروان ده راشه درشه مثبت لوري ته روانه ده او ډېر تعاملات داسې دي لکه رسمي داسې نوم د رسمیت نه اخلي څوک دا بیا بله خبره ده. په کابل کې ماشاءالله ښه ډېر سفارتونه خلاص دي، د دنیا هیئتونه ځي و راځي، موږ دنیا ته سفرونه کوو، همدغه رسمیت ده. دا چې اوس یو څوک د رسمیت اعلان نه کوي یا څه وخت کوي یا په څه شکل کوي دا وخت به هم انشاءالله راشي. موږ چې کوم سفرونه درلودل، کوم ناستې ولاړې لرو، ورځ په ورځ دې هدف ته ورلنډېږو. شل کاله وړاندې که چیرې نړۍ موږ ته شا کړې نه وای او نړۍ موږ په رسمیت منلی وای،
دغه جنگ ته ضرورت نه پیښ دا جنگ لدی پیښ شو سنړی لمو سره د ډیالوګ د منطق کړکې تړلې نو کچې ډیالوګ کړکې تړل کیږي بل شخص به موږ نس کوی د مسول جهاد په توګه باندې نړیوال غوښتن ته جواب وای لغه جملې یو تعهد سم کړی نړی سره د افغانستان له خاورې به چاته زیان نه رسیږي د دې برخې موږ سیاسي فعالیت شروع سوې د بهرنیو چارو وزارت په کار بوخت او زموږ مشرتابه په کار بوخت نړیوال سره اړیکې تامین شوی ډیرو او هیوادونو استازیم دلته راغلي ویل موږ سره کتدل قتل کړی دي امیدوار یو د ستونزو پر اتون کې ان شاء الله حل شي بل ننګونه د جمهوریت نه راپاتې ناپایدار اقتصاد ته ګوته نیولای شو همدار از اسلامي امارت په افغانستان کې د سرتاسري امنیت د ساتنې پر اوسلو سره لټولو ملي او نړیوالو سوداګرو څخه په افغانستان کې د پانګونې غوښتن کوي یو خدای دې خدای تعالی احسان دي چې اقتصادي وضعیت ورسره بل خرابې نه بلکې د افغانستان وضعیت له وخت خراب ده بس موږ کابل ته رالو نو بینکونه ټول خالي شوي وو قوایم چور شوي وو او د تیرو دورو د څو میاشتو معاشات ځینو ادارو پاتې وو نو دغه مشکلات له وخته په افغانستان کې شته ما با چالش های متعدد متاسفانه که موجود بودیم و این مشکل ما پیش از آمدن امارات اسلامی افغانستان باورجا بود و ما داریم این مدت دو سه ساله که تلاش کردیم که مشکل حل بکنیم و متاسفانه موفق به این نشدیم با آمدن امارات اسلامی در افغانستان در اولین جلسه ای که با هیئت رهبری اتحادیه ذوب آهن و فابریکات ذوب آهن داشتک مکتوبی را صادر کردن که جلوی قاچاق آهن آلات کنه از افغانستان گرفته شود که خوشبختانه جامعه عمل پوشید و ما صنعتکارا خوشبین هستیم اسلامی امارت کم دولت راغله ده موجوده نو دمون د دوی نه دغه وختنه ده چې دغه کم مختلف مشکلات لکه د برق مشکل شو د مارکیټ مشکل شو د د د کم مشکلات نور دي نرخونه ختلی دي تا زمانی که یک کشور استقلالیت اقتصادی نداشته باشه هیچ گاهی به استقلالیت سیاسی نمیرسه بنان ما یک پارتنر بسیار استراتژیک و خوب برای حکومت هستیم و حکومت اگر بتانه اونمو سهولت ها و تسهیلات بس به بخش سرمایه گذاری مهیا بکنه بدون شک حکومت هم موفق بوده میتونه و سکتور خصوصی هم موفق بوده میتونه آقا اوس دیامن دیره خفزار آقا دیره او دا فزار سیده دی ورو سرمایه گذاری دوپاره خدا لیکن دی غټو سرمایه گذاری لپاره هغه یو ستاندر امن غواړي هغه د دنیا په ستاندر غواړي هغه د دنیا په ستاندر سي برابر نه یعنی لوی سرمایه گذاری لپاره بعضی خلک له بانکونو نه قرض اخلي بعضی نور منابعونو قرض اخلي یا ګرانټ اخلي دا ټول چې دی هغه د دنیا حمایت دی یو ملک سره چې اغه مهیا کیږي که د دنیا حمایت وسره نه دی هغه لپاره اغه کوم امنیت سره اغه سندر امنیت غواړي نو وضعیت الحمدلله تر یو حده پورې مناسب ده چونکه نوی تحول ده او زه امید لرم چې په راتلونکو څو میاشتو کې به زموږ اقتصادي حالت او هم د حکومتولۍ حالت نورم د بهبود او د ښه والي خواته ولاړ شي در این مدت 20 سال که گذشت متاسفانه که اقتصاد افغانستان یک اقتصاد متکی به کمک‌های خارجی بود و شما شاید هستین بعد از سال 2014 و تامیل ارزی که ما داریم صحبت میکنیم این کمک ها با گذشت هر سال داشت کاهش پیدا میکرد و ما منتظر روزی بودیم که کمک ها به شکل مطلق متوقف شود حالا ما شاید هستیم که تماما کمک های جامعه جهانی متوقف شد افغانستان که کم اوستی کم حالت اوست حالت خنه ده تقریبا دیر زره پروژه دولتی وی دا درې دلی دی تقریبا د دې نه اضافه سرمایه‌گذاری خلکو ډیر ضرورت نه ولا اضافه دی شخصي خلکو سرمایه‌گذاری و دام درې دلی ده او نور الحمدلله افغانستان خلک افغانستان تجاران
لدی حالت نه خوشاله دي چې لخوا فساد او غصب او اختطاف او چورو چپاولو د دې ټول نه الحمدلله اوس د موضوعګانې راټولې سوي دي. نظر به معلومات صندوق وجهی بین المللی، سرمایه بانک مرکزی افغانستان تا پایان ماه اپریل به 9.4 میلیارد دلار می رسید. نظر به گزارش ها بخش اعظم این پول ها در بانک فدرالی نیویورک و دیگر مؤسسه های مالی امریکا حفظ می شوند. در این ثروت های بانک ملی افغانستان دلار، طلا و دیگر ذخایر مالی شاملند. اما مسئولین امارت اسلامی تأکید بر همکاری در بخش اقتصادی کشور در همکاری با کشورهای بزرگ اقتصادی جهان نموده و از جمله کشور چین در بخش استخراج معادن نموده است. پس امریکا د اسلامی امارت و د ولس شتمنی کنگل کردی دی زه فکر کوم دل دی ولس سره یو ظلم نسوی ده، ځکه هیڅ دلیل نه ده موجود په کوم دلیل به شتمنی کنگل سی ولی کنگل سی. هلته وایي چې له افغانستان سره باید بشري مرستې وشي، هلته دوی باید د بشري مرستو د اورلیږلو لار بنده کړې ده. هلته خیریه بنسټونه موسسات هغه خپلو مامورینو ته پیسې نشي را انتقالولی. نو زه فکر کوم د دوی په دې خبرو او په عمل کې ډېر فرق دی. زه امید لرم چې دا بندیزونه به سوکه سوکه ځکه لور لرې شي چې د دنیا اکثره هیوادونه چې دي هغه د دې طرفدار نه دي، بلکې هغه غواړي چې له افغانستان سره مثبت تعامل وشي. په افغانستان کې سوکالي، کراري، امنیت د ټولې دنیا په ګټه ده. مثال دنیا دا دی مونږه پیسې اوس بندې کړې دي، دا ډېره غټه ضربه ده د افغانستان لپاره. او د دې مونږه خواهش کوو چې دا پیسې بیرته خلاصې شي. د دې زور تاوان ټول په ولس ده، 35 میلیونه ولس باندې ده. حکومت خلک سي دي، دا خو د هرې لارې نه ځان ته یو خپل هغه پوره کولی شي، د محصول لارې نه یا د مالیې لارې نه. موږ د اقتصادي پوهانو د بانکي مسائلو متخصصینو سره یو بورډ جوړ کړو، مشوره مو وکړه چې د بانکونو هغسې خلاصېدل لکه په تیر کسې وو په ناڅاپ ډول اوسني وضعیت ته ګټه کوي که زیان. اکثره رایې او نظر په دې سو سي که بانکونه خلاصېږي کېدای شي خلک سرمایه وباسي، یا یو ویره حاکمه ده په افغانستان کې څو سي موږ خلکو سره بلدیږو یا دوی زموږ نه ډاډه کېږي. داسې یو حالت جوړ نه شي لکه په میدان وایي کې جوړ خلکو تیښته کول هر څه ایستل. نو که بانکونه مو خدای مکړه خالي سي، هم به د خلکو سرمایه د باندې ووځي، بل دا په کرنسۍ باندې ډېر مستقیما بد اغېز کوي. سي سکتور عمده کې میتونه روزنه امید به مردم افغانستان باز بکنه، سکتور زراعت، سکتور معدن و سکتور صنعت است. این سه سکتور میتونه در افغانستان روزنه امید و به خاطر رشد اقتصادی نقش اساسی را ایفا بکنه. در صورت که حکومت حمایت بکنه معدنونه در امارت اسلامی توجه کی دمنګه مونږ ډیر خو خدای را باندې ډیر غټه پیزوې نه کړې ده، ډیر خو باید نه را کړې ده. کدا معدنو باندې دوی لاس په کار سي او دنیا سره دا هغه شریکی، نو ان شاء الله د دې بدیل کېدل سي. د سیمه د نن له روسي د افغانستان حکومت سره د مونږ نور ملکونو سره هم کومه کولای شو. ډیر نادر معدن مونږ لرو، لیټم لرو، پلاټم لرو، کلپونیم لرو. د ځینو شیانو ګرانی سره غلې ده، په دې باندې باید ملت هم پوه شي، دنیا هم، چې دا ګرانی یوازې په افغانستان کې نه ده راغلې، دا په ټوله سیمه کې راغلې ده. د موږ پیسې د ګاونډیو هیوادو د پیسو په مقابل کې نه ده لوېدلې، د امریکا د ډالر په مقابل کې به لږ لوېدلې، هغه دا ټوله سیمه همداسې ده. دغه ګرانی چې دلته شته، دا په پاکستان کې هم راغلې ده، دا په ایران کې هم راغلې ده، دا په نورو ګاونډیانو هیوادو کې هم راغلې ده. تحولی که در افغانستان آمد یک تحولی با کاملا ناپیشبینی شده بودک، و ما خوشبین به این هستیم که هر دولتی که در افغانستان ایجاد میشه، صنعت افغانستان را، فابریکات افغانستان را، به خاطر منافع ملی، به خاطر اقتصاد کشور، به خاطر همچنان اشتغال زایی، به خاطر بهبودی فقر حمایت بکنن. تشکیلات دولتی و ادارات دولتی باقی مانده از جمهوریت، اعم از منصوبین نهادهای امنیتی و دفاعی و اعم از کارمندان خدمات ملکی، یکی دیگر از چالش ها و نگرانی مردم است که سرنوشت آنها در حکومت آینده چگونه رقم خواهد خورد. آیا
برای آنها اجازه کار داده خواهد شد؟ کنترل بر بهای مواد خوراکی اولیه چگونه خواهد بود و نظام بازار کنترل خواهد گردید و یا به همان شکل بازار آزاد باقی خواهد ماند؟ آزادی بیان و حضور زنان در رسانه چگونه خواهد بود؟ آیا خانم ها در تمامی ادارات می توانند به کارهای خیش ادامه دهند؟ آزادی بیان حق هر مسلمان است. وقتی که در وقت حضرت عمر، بالای حضرت عمر انتقاد می شد که پیرانه تو چرا دراز است، تکی همه ما شما به یک اندازه بود، این انتقاد باید از امارت اسلامی هم قبول کنه که این حق ملت افغانستان است. نو شک نست سیده یا تاثیر گذار و اصل ده مطبوعات و درسانه و اغلری پی جامعه بانه، پی ولسونو بانه، پی حکومتونو بانه. نو اسلامی امارت هم لدینه هیڅ کله انکار نشي کولای، یوې په کردار او پرول باندې مطمئن دي، ډاډه دي او په دې باندې باور دي. بله، اصلا که خو رسنې د هواد یو مهم عنصر ده او مهمه برخه ده، حکومت تاری تقریبا قوه ده، اگر که رسمي نه وي خو یو قوه ده دی حکومت. نو موږ هم د بیان د ازادۍ هغه مشروع ازادۍ ته موږ هم اجازه ورکړې ده، اجازه ورکو او لا تقویت هم کار کوو. د ډیره وخته د دې ملي رادیو تلویزیون یا د رادیوګانو دغه نشرات او خبري برخې د نورې داسې سانسور شده راغلي دي، نو د موږ به ډیره هڅه دی چې هغه څه چې پیښ دي هغه باید نشر شي، یعنی ډیر سانسور نه وي، کلیشه‌ای نه وي او ډیر د چا خبره د حکومت تر هغه لاندې نه وي، یعنی ملت هم باید پکې سهم وي په دغه ټولو مسایلو کې. شک نسته چې دلته یو تغییر راغی، یو تحول راغی له شلو کلونو وروسته، او له دې نه هم څوک انکار نشي کولی چې په ټول دغه شلو کلو کې دلته پروژوي برنامې، پروژوي هڅې، پروژوي تلویزیونونه، پروژوي رسنۍ د بېلابېلو هیوادونو له لورې دلته معذب شوې وې، چې متاسفانه د موږ د اصیل اسلامي او افغاني فرهنګ د اخلالولو لپاره هم دلته صدمې رسولې دي. نو طبعا اسلامي امارت په راتلو سره په دغو ټولو شیانو باندې دوی فکر کوي، سوچ کوي، خصوصا د ښځو په رول او کردار او د هغو په کار کولو باندې. البته د بیان ازادي باید په یو چوکاټ کې وي، د دې ملي منافع په نظر کې وي، اسلامي ارزښتونه په نظر کې وي او بې طرفۍ په نظر کې وي رسنوي لپاره. شکی نیست که مثلا می طبقه اوناسی ما ده کردار مثبت داره در تمام عرصه زندگی و دولت و جامعه و دیگه. فیلحال امارت اسلامی هیچگاه کدام صراحتی در این مورد نداشته و ندارد که مثلا طبقه اوناسی ما باید از ناحیه مطبوعات و رسانه ها و رادیو تلویزیون ملی و دیگه ارصحاب باید حذف شوه، نه تصمیم داره و نه مناسب هم نیست. منتها امارت اسلامی میخواد که یک چارچوبی که مناسب باشه، زمین سازی مناسب باشه که هم با عنانات و هم با ارزش‌های دینی و ملی ما مطابقت داشته باشه، سری از سوچ و فکر میکنه. تاسو وینئ په کابل کې رسنۍ فعال دي، په یو کې بیلابیل کارکوونکي راځي، تاسو نو ته خزینه کارمندان هم په فعالیت بوخت دي. پر صورت دې لپاره به کرا کرا حکومت نیازمندوی ته ګوري، هغه ضرورتونه به پوره کوي، هیله ده چې بیرته یو ثابت حالت ته لاړ شو. ټولو نه مهمه دا ده چې په ټول د شلو کلو کې چې موږ یو لوی تاریخي ارزښت او هغه لرو، آرشیف لرو، هغه د دغه شل کلن جهاد او مقاومت ده، هغه لله الحمد په ډیر مستند شکل باندې، که څه هم په ډیر کم امکاناتو، خو هغه حفظ سوی ده، ساتل سوی ده. یعنی د مقاومت له لومړۍ کال نه تر وروستۍ ورځې پورې د موږ د ولس او د مجاهدینو د امارت ټولې حماسې لاسته راوړنې
کغه په جهادي برخه کې دی، کغه په سیاسي برخه کې دی، کغه په فرهنګي برخه کې دی، کغه په تعلیمي برخه کې دی، تحصیلي کې په نورو برخه کې ټول سته. نو دغه موږ په دې باندې لګیا یو چې دغه نور هم موږ کوم منظم کوو، منسجم یو کو، او دا هم د غني آرشیف جزو ګرځو، نو دا به یوه لویه زیاتونې آرشیف ده.